الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ټو هوم بیولوژی. د افغانستان کې چې کوم کتابونه ویل کېږي د افغان مکتب په هغه کې د نهم ټولګي بیولوژي چې ده هغه موږ شروع کوو. د نهم ټولګي کې کوم بیولوژي چې ده په هغې کې وړومبۍ کومه برخه چې ده په هغې کې اولنی سبق دی هیومن ډایجسټیو سیسټم، یعنې د انسان د هضمي سیسټم. انسان چې کوم خوراک وخوري نو دا خوراک چېرته ځي، د دې خوراک سره څه کېږي، دا خوراک معده کېږي څنګه، هضمېږي څنګه، او زمونږ باډي له یعنې زمونږ جسم له زمونږ تن له طاقت څنګه ورکوي، نو هغه به تاسو په دې هیومن ډایجسټیو سیسټم یعنې د هضمې په سیسټم کې چې دی هغه به تاسو وایي. په دې کې د ټول نه اولنۍ خبره څه ده چې فوډ هیز کمپلیکس مالیکیول. کم خوراک چې موږ خورو، د دې خبرې مطلب څه دی، هر هغه خوراک چې هغه تاسو خورئ هغه تیار خوراک هم کېدی شي، کوم چې تاسو ځان یې تیاروئ، که هغه میوې دي، که هغه فاسټ فوډ دی، که هغه هر څه دی، په هغې کې څه شامل دي، په هغې کې کمپلیکس مالیکیولز دي، په هغه کې داسې پیچیده ذرات موجود دي چې هغه کله تاسو خورئ نو هغه زمونږ په جسم کې د مخکې نه موجود کوي خلیې چې دي هغې ته نه دننه کېږي. د هغې دپاره دا ضروري ده دا کم غټ مالیکیول چې دي یعنې کم پیچیده ذرات چې دي دا بدل شي وړو مالیکیولز ته، وړو ذراتو ته، چې د دې قابل شي چې دې خلیو ته ننوځي. نو په هغې کې زموږ سره څه دي، په هغې کې زموږ سره درې قسمه مالیکیول داسې دي چې هغه ډېر اهم دي. یو زموږ سره دی سټارچ، بل دی پروټین، بل دی لیپډ. دا درې قسمه ذرات داسې دي چې دا موږ ته د خوراک نه میلاویږي. د دې په باره کې موږ تفصیل باندې وایو. نو دا ډېر زیات پیچیده، ډېر زیات غټي، زموږ خلیو ته نه ننوځي، داسې طاقت دا نه ورکوي. نو دې لپاره ضروري خبره څه ده چې د دې مالیکیول سره څه وشي، سو مالیکیولز کین ناټ کراس سیل ممبرین. نو زموږ سره څه خبره ده، فرض کړه دا زموږ سره سیل دی، خلیه ده، او د دې خلیې نه چاپېره دا یو ممبرین دی. که فرض کړه زموږ سره دا ذرات د خوراک د ذرات ډېر زیات غټ دي، نو دا د دې ممبرین نه نشي پاس کېدی. نو ضروري خبره دا ده چې دا خلیې زموږ سره بالکل واړه شي. لکه دا خلیې زموږ سره دونه شي چې دا د دې ممبرین نه پاس شي. نو چې کله د ممبرین نه پاس شي نو دې خلیې له به څه ورکوي، دې له به طاقت ورکوي، دې له به انرژي ورکوي. نو یو خلیې ته چې کله دا خوراک میلاو شي نو د هغې د وجې نه موږ ژوندي پاتې کېږو. ښه، بله څه خبره ده، انرژي از امپاسبل. انرژي د دې نه بغیر چې دا امپاسبل ده، ناممکنه ده. څه ناممکنه ده چې دا کوم څیزونه چې دي سټارچ، پروټین، لیپډز او د دې علاوه نور کوم ذرات چې دي چې food molecule must be broken down. په دې کې ضروري خبره دا ده چې کوم مالیکیولز یعنې کوم خوراک چې موږ خورو په هغې کې چې کوم مالیکیولز دي، ضروري خبره دا ده چې هغه اول وړو ذراتو ته بدل شي، خلیو ته ننوځي او موږ له طاقت راکړي. نو دا خبره پکې شرط ده چې دغه غټ مالیکیول چې دي دا به ماتېږي وړو مالیکیول ته، یعنې غټ ذرات وړو ذراتو ته خامخا بدلېږي. نو چې کله تاسو د هضمي سیسټم وایي نو په هغې کې به یو څو ټکي داسې دي چې په هغې به تاسو ځان پوه کوئ. په هغې کې اولنی ټکی څه دی، په هغې کې دی انجیشن. انجیشن چې دی هغه موږ څه ته وایو، په دې باندې ځان پوه کوئ. انټیک اف فوډ مالیکیول. انجیشن موږ دې ته وایو چې تاسو نوڼۍ راوالئ او په خوله کې کښېږدئ، یا هر قسم څیز چې تاسو رالئ د هغې نه یا چک کوئ یا تاسو نوڼۍ اخلئ، نو دې ته څه ویلی کېږي، دې ته انجیشن چې دی هغه ورته ویلی کېږي. دویمه ټکی به تاسو په دې ډایجسټیو سیسټم کې یعنې د هضمي په سیسټم کې راځي ډایجیشن، هضمه. The breakdown of larger complex and non-diffusible food molecule into smaller, simpler and diffusible food molecule by the action of enzyme. د دې خبرې مطلب دا دی کله چې تاسو خوراک وخورئ، نو چې کله تاسو خوراک وخورئ نو دغه خوراک به ماتېږي وړو ذراتو ته. د څه په مدد سره، د انزایم په مدد سره. انزایم موږ وایو خامرې، او دا خامرې داسې څیزونه دي چې دا په خلیو کې موجود دي او د هر یوې خامرې ځانه جدا کار کوي. یعنې خوراک چې کله خلیو ته لاړ شي نو په دې خوراک باندې انزایم عمل کوي، دا ماتوي، بالکل چې دی تس نس کوي. مطلب دا چې بالکل وړو ټوکرو ته ډیوایډ کوي. نو ډایجیشن ډیفینیشن څنګه دی چې هغه خوراک چې هغه ډېر زیات غټي، هغه پیچیده او هغه سیل ته نشي ننوتی، او دا خوراک چې دی دا بدل شي وړوکي حالت ته، ساده حالت ته، او داسې حالت ته چې سیل ته ننوځي، هغې ته موږ ډیفیوزیبل وایو. د څه په مدد سره، د خامرو په مدد سره، د انزایم په مدد سره، نو دې ته موږ وایو ډایجیشن. سمپل خبره څه ده، ساده خبره ده،
هغه خوراک چې د هغې ذرات ډېر زیات غټ دي هغه وړو مالیکول ته بدل شي د دې قابل شي چې سیل ته ننوځي نو دې ته موږ څه وایو ډایجیشن ورته وایو. بله خبره په دې کې راځي چې کله موږ خوراک وخوړو خوراک هضم شو نو په هغې پسې بیا راځي ابزرپشن. ابزرپشن څه ته وایي؟ when diffusible food enter into blood. کله چې تاسو خوراک وخوړ خوراک هضم شو او دا خوراک د وینې سره شامل شو نو دغه ته موږ وایو ابزرپشن. بل ټکی پکې راځي چې کوي اسیمیلیشن. اوس اسیمیلیشن څه ته وایي؟ when food molecule is oxidized to get energy or changed to make new materials for growth. اوس وکړئ خوراک موږ وخوړ خوراک هضم شو وینې ته لاړ چې کله وینې ته لاړ نو بیا به څه کېږي په وینې کې به د دې خوراک سره اکسیجن شاملېږي نو دغه ته موږ وایو اکسیډایزډ. کله چې وینې د خوراک لاړ شي په دې وینه کې د دې خوراک سره اکسیجن شامل شو نو دا اکسیجن او دا خوراک لږ زوم بدل نه انرژي راکوي نو چې کله د دې خوراک سره دا اکسیجن شامل شو نو دغه ته موږ څه وایو اسیمیلیشن ورته وایو. دا د ام سی کیوز لپاره یاد ساتئ. بل زموږ سره دی ایجیشن. ایجیشن موږ څه ته وایو چې د elimination or removal of undigested food material feces from the body is called digestion. اوس موږ خوراک وخوړ خوراک هضم شو خوراک په وینې کې شامل شو په وینې کې ورسره اکسیجن شامل شو زموږ په بدن کې دا خوراک شامل شو موږ ته انرژي واخیسته موږ ته طاقت واخیستو خو د خوراک څه داسې حصې وي چې زموږ بدن هغه نه دي زموږ بدن ته د هغې ضرورت نه وي هغه زموږ د جسم نه وځي نو دغه پروسس ته موږ څه وایو ایجیشن ورته وایو. او زمونږ د جسم نه چې دا خوراک وځي نه د هغه څه په شکل باندې وځي فیسس په شکل باندې چې دی هغه وځي او د عمل ته څه ویلی کېږي ایجیشن ورته ویلی کېږي. اوس چې کله تاسو د هضمي سیسټم وایي نو باقي بنیادي حصې څو دي؟ دوه دي. یو زموږ سره دی الیمنټري کینال. څه ورته وایي؟ الیمنټري کینال. دې ته موږ پښتو کې کومې چې دی هغه ته هم وایو. بل زموږ سره دی اسوسییټډ ګلینډز. ګلینډز به تاسو په تفصیل باندې ووایي دا به تاسو کلاس نه هم ټولګي کې به تاسو نه ویلې خو دا به تفصیل باندې ووایم چې ډایجسټیو یعنې د هضمي سیسټم یو الیمنټري کینال دی یو پکې ګلینډز دي. د دې نه علاوه چې کله تاسو الیمنټري کینال وایي نو په دې کې شپږ حصې دي. په دې کې اورل کیویټي ده یعنې خوله ده. د هغې نه علاوه پیرنګس دی پکې کومې ورته موږ وایو اوسافیګس پایپ شانتې شکل دی. په دې کې سټمک دی معده ده پکې سمال انټسټاین وړوکې کولمې دي لارج انټسټاین او غټه کولمه ده. سمال انټسټاین کې د اصل کې د وړوکې کولمه ده خو تاو شوې راتاو شوې ده. د هضمي سیسټم چې کله تاسو وایي نو د هغې نه مخکې به تاسو په دې ټکو باندې ځان پوه کوئ چې انجیشن موږ دې ته وایو چې خوراک اخیستو ته ډایجیشن موږ د خوراک هضمېدو ته ابزرپشن موږ د خوراک چې کله شامل شي د وینې سره او اسیمیلیشن دې ته وایي کله چې د دې خوراک سره اکسیجن شامل شي او ایجیشن موږ دې ته وایو چې د خپل جسم نه په زور خوراک چې دی هغه لر کوو او بیا به دې کې بنیادي حصې چې دي هغه صفر دي. په دې دوه خبرو ځان پوه کوئ. ابزرپشن دې ته چې خوراک په وینې شامل شي او اسیمیلیشن دې ته وایي کوم خوراک چې وینې ته تللی هغې سره اکسیجن شامل شي دغه د اسیمیلیشن. که پوه شوي به وي نورو ملګرو سره چې دی شریک کړئ انشاءالله.